बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मूंग बनन द एक्सरसाइज 1.4 चैप्टर 1.4 की एक्सरसाइज की क्वेश्चन नंबर 7 साल को क्वेश्चन नंबर 7 की मूंगला ए मैट्रिक्स राकली दी और बी मैट्रिक्स राकली दी नो और शुकुल ए बी द बी ए बराबर दी सही शो अवल मूंग ए बी मालूम को बिया मूंगा बी ए मालूम को सही शो दा जमूंगा प्रीवियस लेक्चर दे हाँ क्वेश्चन नंबर 7 मुंगले ए मैट्रिक्स राकली दी -2 3 और 2 -1 और बी मैट्रिक्स राकली दी 1 -1 और 2 4 नमुंगा दा बशोकू ची ए बी बराबर दी दा बी ए दा बमुंग चिक्कू सही शो अवल बमुंगा ए बी मालूम हो लागे ना पस पर बिया मुंगा बी ए मालूम हो को इक्वल लागे को टिक तो को इक्वल नो मुंग बोलता बिया वायु ची इक्वल ना रे हाँ अवल बमुंग ए बी मालूम को मापा प्रीवियस लेक्चर के द मैट्रिसेस पर मल्टीप्लिकेशन तवज्जो वर कड़वा तासु په دې باندې پیښ چې کنفیوژن پکې نی او دې کې بوم دا ډېر په مزه سټپ طریقو کوم سټپ بای سټپ چې تاسو په دې باندې پیښ چې ملټیپلیکیشن څنګه کی ا میټرس ماولی کو -2 3 او 2 -1 ملټیپلای بی میټرس مان سره 1 -1 2 او 4 دی صحیح شو اوس په دې ملټیپلیکیشن څنګه کیږي ها ځان سره به داسې په رب کې ولیکې د دې ا میټرس چې دینو آرډر سری 2/2 دی او د بی میټرس هم آرډر 2/2 دی ډایګنل الیمنټس دي دا سیم دی مطلب ملټیپلیکیشن پوسیبل دی او د ریزلټنټ په آرډر سی 2/2 راځي صحیح شو دا سره په رب کې ځان سره چک کوي چې آیا دا ملټیپلیکیشن پوسیبل دی یا نه دی ها اوس په دې موږ ملټیپلیکیشن کو نو ملټیپلیکیشن به د دې څنګه کیږي ګوره دا رو 1 دا به په پهله سټپ کې د دې میټرس د کالم 1 سره ملټیپلای کیږي ټیک شو بیا به دا رو د دې چې کوم کالم 2 دی د سره ملټیپلای کیږي اول زه دا رو 1 د کالم 1 سره ملټیپلای کوم او بیا به کالم 2 سره ملټیپلای کوم صحیح ده اول د کالم سره کوم دا به موږ څنګه ملټیپلای کوو دا رو نه ده دا ما دلته کې ځان ته ولیکله چې تاسو په دې طریقه باندې پیښ چې دا څنګه ملټیپلای کیږي صحیح ده زه یو لاین ورکوم دلته نو ګوره دا شو -2 او 3 دا ما دا رو ځان ته ولیکله ټیک شو کالم سره 1 او 2 دی 1 او 2 دا وګوره دا رو شو او دا ویریبل میټرس دا کالم شو اوس په دې ملټیپلیکیشن څنګه د دې رو دا پهله الیمنٹ نه دی دا به د کالم پهله الیمنٹ سره ملټیپلای شي ټیک شو بیا به پلس ولګي او بیا به دا د دې سره ملټیپلای شي نو ګوره -2 ملټیپلای 1 -2 ملټیپلای 1 صحیح شو دا مې وکړو بیا د دې ملټیپلیکیشن او پهله دلته کې یو پلس ولګي ټیک شو دا یاد ساتئ اوس په دا 3 د دې 2 سره ملټیپلای شي 3 ملټیپلای 2 صحیح شو د دې رو 1 او د کالم 1 ملټیپلیکیشن دلته کې وشو اوس په دا رو 1 د کالم 2 سره دا رو 1 د کالم 2 سره په زه ملټیپلای کوم صحیح ده دا زه دې خوا لیکم رو څه ده -2 او 3 ده او کالم څه دی -1 4 دا رو ده او دا کالم شو دا رو او دا کالم ټیک شو ها دا رو دا پهله الیمنٹ په د کالم پهله الیمنٹ سره ملټیپلای شي دا بدلته کې لیکو صحیح ده نو -2
ملټیپلای ماینس 1. اوس په دې ملټیپلیکیشن نه پهله دلته پلس ساین لګو، دا یاد ساتئ. دا به اوس ملټیپلای شي 3 او 4. 3 ملټیپلای 4. نو دا د دې رو د کالم 2 سره ملټیپلیکیشن دا وشو، صحیح شو. د دې رو به کالم سره ملټیپلیکیشن وشي، دلته به راشي. د دې رو به د دویم کالم سره ملټیپلیکیشن وشي، دا به دلته راشي، صحیح شو. دا د دې رو ملټیپلیکیشن برابر شو. اوس په د دې رو 2 ملټیپلیکیشن کو پهله کالم 1 سره او بیا به کالم 2 سره هو به هو په دغه طریقه باندې بکیږي، صحیح ده. نو رو 2 مونږ سره دا 2 ماینس 1 د دې ملټیپلیکیشن اوس زه کوم پهله کالم سره، نو دا شو 2 ماینس 1. ټیک شو. دا ما دا رو راواغشته ده. کالم څه دی؟ 1 او 2 دی. کالم 1 او 2 دی. دا رو شو او دا کالم شو، صحیح ده. دا رو دا 2 نمبر او دا پهلا کالم دی. دا به د دې سره ملټیپلای شي، صحیح شو. دا به زه لیکم 2 ملټیپلای 1. ټیک شو. بیا د بل ملټیپلیکیشن او پهله پلس لګي. اوس په دا ماینس 1 د دې سره ملټیپلای کو، دا به شي ماینس 1 ملټیپلای 2. وشو. د دې رو دا ملټیپلیکیشن د پهله کالم سره وشو. اوس په دا رو د کالم 2 سره ملټیپلای کو، هغه زه دلته لیکم 2 ماینس 1 او دا دی ماینس 1 4. دا رو او دا کالم، صحیح شو. ملټیپلیکیشن یې سره دا پهله ایلیمنٹ د رو د کالم پهله ایلیمنٹ سره دلته مو لیکو 2 ملټیپلای ماینس 1. بیا پلس ولګي او بیا به دا دې سره ملټیپلای شي ماینس 1 ملټیپلای 4. ټیک شو. اوس بس تقریبا دا سره برابر ماینس 2 ملټیپلای 1 نه ماینس 2 راغی او 3 2s are 6 پلس 6 دغه شانتي. ماینس 2 ملټیپلای ماینس 1 نه 2 راغی او پلس 4 3s are 12. دا سیدا 2 1s are 2 او پلس په لګي نو ماینس 1 ملټیپلای 2 نو ماینس 2 راشي، نو پلس په ځای بیا دلته ماینس ولګي ماینس 2 شو. دا 2 1s are 2 دی خو ماینس په لګي سمبل ماینس، بیا پلس په لګي او ماینس 1 ملټیپلای 4 نه به ماینس 4 راځي، نو دا پلس به بس دا به نیگیټیو ته وړو ماینس 4 شي. دې نه موږ سره فاینلی راغی دا شو 4 دا شو 14 دا شو 0 او دا بل شو ماینس 6. ٹھیک شو. دا موږ سره ای بی راغی. اوس په مونږه بی ای معلومو، صحیح ده. بی ای به مونږ سره څه برابري هغه بیا دا خو اکویشن 1 دله ما ورکو. زه به اوس بی ای معلوموم، ګورم به چې آیا هغه د دې برابر راځي. نو اول به بی میټرس ولیکم. بی میټرس مونږ سره څه دی 1 ماینس 1 او 2 4 ملټیپلای ای میټرس دی ماینس 2 3 او 2 ماینس 1. صحیح شو. د دې دا ملټیپلیکیشن به اوس مونږ ډایرک وکړو، همدغه طریقې را خو ډایرک یې کوو، سپیس کم دی چې دې کې راشي. دا 1 ملټیپلای ماینس 2 1 ملټیپلای ماینس 2. ټیک شو. بیا پلس په ولګي او دا ماینس 1 ملټیپلای دا 2. ټیک شو. دا شو دا ملټیپلیکیشن ما وکړو 1 ملټیپلای 2 بیا پلس ماینس 1 ملټیپلای دا 2. صحیح شو. دا مې وکړو. اوس په دا رو دې سره ملټیپلای کوم، صحیح ده. دې سره دا به شي دا 1 ملټیپلای دا 3 پلس په ولګي دا ماینس 1 ملټیپلای دا ماینس 1 وشو. اوس په دا رو د دې سره ملټیپلای کوو. دا پهله دی 2 ملټیپلای بره ماینس 2 ده پلس په لګي او بیا به دا 4 ملټیپلای دی 2 سره 4 ملټیپلای 2. دغه شانتي اوس دا رو به زه د دې کالم سره ملټیپلای کوم. دا به شي 2 ملټیپلای دا 3 پلس په لګي
4 ملټیپلای دا ماینس 1 4 ملټیپلای دا ماینس 1 ټیک شو. ها دا به دې خوا راشي 2 1 ماینس 2 او دا به شي ماینس 1 ملټیپلای 2 نه ماینس 2 راځي دا پلس په ماینس شي نو ماینس 2 راشي او دا به شي 3 1 3 او دا ماینس ماینس پلس شي نو پلس 1 1 1 دغه شانتي 2 2 به ماینس 4 شي پلس به شي 4 2 8 به شي او دا به شي 3 2 6 او پلس په لګوم نو 4 1 4 دی خو ماینس 1 دی نو ماینس 4 به شي نو پلس په الریډي ماینس شي. فاینلی موږ سره دا کوېسچن دلته کې سولو شو. دې نه راغی ماینس 4 ماینس 2 ماینس 2 نه او دا بل پلس 4 راغی دا دې نه به پلس 4 راشي او د دې بل نه به 2 راشي دا اکویشن 2 شو. اوس تاسو وګورئ اکویشن 1 کې د دې ایلیمنټس څه دي 4 14 دی او دا ماینس 4 4 دی دا خو ایلیمنټس جدا دي سیم نه دي نو ثابت شو چې A B دا د B A برابر نه دی. صحیح شو. دی ویلو چې کوېسچن کې چې از A B د B A برابر دی صحیح ده نو خو برابر رانغی نو مونږ بس کراس ورکو چې برابر رانغی ټیک شو. دا کوېسچن دلته کې ختم شو.